رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی کوم بنده چې د الله جل جلاله څخه په کم رزق باندې قانع شو او شکر یادا کو الله جل جلاله به دا غینه په کم او اعمال سره راضی شي. السلام علیکم قدر لیدونکو، بیا هم خراغلاس کابل خار ترغلیو د کابل پزړه کې دا 15 ناحیه شاروالی پورې مربوط لري او دلته هم خکل پزړه پورې خسته خبرونه تاسو ته جوړوم. دروژه ماتي خبرونه ده او زمونږ اساس هیوادوال د څه شي تقاضا ډیر لري، څه شي ډیر خوښوي، پروژه ماتي کې څه شي خوري او څه فرمایشونه خلکو ته شوي دي. خکل پزړه پورې خبرونه ده د جوړوم هغه هیوادوال چې په روزمره ژوند کې دلته کاروبار کوي، وظیفې لري، مونږ به هم روژه ماتي د همدوی سره کوو. خبرونه وګورئ، خوند ترې واخلئ، منتیا مو کوي. قدرمن لیدونکو، ما د انسانانو ګډ ژوند لیدلی و لکه میرمن او خاوند، خو یو میرمن او یو خاوند دومره وفادار اوسي؟ حیا یو انسان دی، ولې مجبوره شي چې سرک غاړې ته دې راشي او داسې یو روزګار دې مخ ته ویسي چې په روزمره ژوند کې پرې خپل ژوند روان کړي؟ مجبوریتونه څه دي او ولې دا څوک دی؟ مونږ د کابل ښار زړه ته راغلي یو. داسې یو تصویر، داسې یو کورنۍ چې په دې روژې مبارکه میاشت کې دلته د سرک په غاړه باندې کراچۍ ودرولې ده او خاوند او میرمن پوهیږي چې دا څوک دی؟ دلته کاروبار کوي او یو مڼۍ حلاله نفقه خپل ځان دپاره پیدا کوي. زه هم دې تصویر ته په کتو ډیر دردیږم. نو د دوی چې هغه بله ورځ ما خبرونه ولیدله په سوشل میډیا کې، نو نهایت زیات مې ورته وژړل، ډیر زیات ورته ودردیدم. بیا هم په هر صورت الله تعالی دې زموږ استاسو او د دوی په حال باندې رحم وکړي. نو زه هم راغلی یم د دوی تر څنګ. دلته ګورئ تاسو چې ډیر په مینه محبت سره په اتفاق سره کار کوي او دا مورکۍ دلته پیرکي جوړوي، کورنۍ پیرکي، او زموږ استاسو هیوادوال راځي ډیر په مینه ترې اخلي او خپل استرخانونه پرې ښایسته کوي، روژه ماتي دپاره وړي، خپل کورونه دپاره. سلام علیکم مادر جان. سلام علیکم، خوب هستې؟ تشکر. شما خود معرفي کړئ مادر جان. ما اسمم محبوب است، کارمند متقاعد کارمند ریاست پانتون کابل. بسیار عالی. چی باعث شد شما آمد اینجا رای سر کار میکنید؟ مجبوری دیگه کار میکنه بک تقاعد درک نداشت دیگه، نداشت دیگه تا که انسان دست دیگه دایی چیز دراز کنم و کار کنم بهتر است. ماشاءالله. تو مستاد بودی و اینمی؟ مستاد نبودم، کارمند نشرات پانتون کابل بودم. در نشراتش بودی نی؟ بله. در بخش نشرات؟ بله. کاکا؟ کاکا شاورتان است؟ بله، شاور مسی نظامی بوده که در متقاعد است. یا شما ایجا آمدین کار میکنین در روزه؟ کار میکنیم. مزایم ما نایام نشده، طالب هم نشده، تشویق ما هم کده، خوش آمستیم از دولت کارا میسته که اینه یک کار بار میکنیم، کس مزایمت به ما نکده. کار ایجا دمی رمضان سخت است یا آسان است؟ و خدا ما ساعت 3 بجه میاییم دیگه، روزای دیگه سخت می باشه، حال خوب است. هم در خانه پخته میکنیم هم در اینجا. باز مردم میای اینجا بولانی میگیره شما یعنی؟ بله ها میگیره، میگیره با شوق تمام میگیره. کسی که خوردن باز میای، کسی که نخورده هیچ. به این زندگی که آمد یالی خوشحال است یعنی؟ بله، افتخار رو میکنم به خاطر از این کدام کار بد نیست، کار میکنیم میخوریم تا که دست دگدایی دراز کنی پشت موتر بده پشت دگه، همین کار ما برای ما غلیمت است. ماشاءالله. قدرمون لیدون که تاسی گوره چی در مرکی وی چی یو چا تا دلاس نیولو نه مونگ تا دا بیختره دا چی دلتا دا سرک سر تراوتی و او خپل کاروبار کهو پر روزمره جون که او یو مره حلال نفقه خپل ځان ته پیدا کهو. دا خانه چند نفر استی مادر جان؟ 13 نفر استی؟ بله. دا
دیگه کسی در خانه کار نمیکنه؟ نه کل بیکار است. یا هم در کشتی های قرقه کار میکرد یا کشتی های قرقه را هم که گرفتن باز یا میکار شد. اگر نیز وضع زندگی ما خیلی خوب بود. بچه ما مسئل است. ما فعلا در ایران دندان را میخوانم. شق دندان را. دیگر در کل تحصیل کرده است. دیگر انشاءالا کار بار پیدا شد روزگار خوب میشه. بعد اولادا کار پیدا شد و روزگار خوب میشه. کلش تحصیل خوانده در خانه؟ بله کلش تحصیل کرده. بچه ما از فارماسی برآمد حال اونجا کار پیدا نکرد. حال شق دندان در ایران میخوانه. دخترای ما کلش تحصیل کرده فارغ تحصیل هستن. دیگه خود ما مامور بودیم، مامور پانتون کابل یا نظامی بودن. دیگه همی مشکلات بوده دیگه. خب. مشکلات هم حال نیست، همی هم شکر خدا است. باز به خودتان در میکار اول برآمدین یعنی میکاکا شما را گفت؟ نه. اول همینجا باو میوه داشتیم و یک چیز دیگه چیز دیدیم نمیچله باز بولانی پخته کنیم. سه ماه میشه بولانی میکنیم. سه ماه میشنی؟ بله سه ماه. سه ماه چند رو شد دیگه. باز کسی اومده کده شما کمک کده یعنی؟ به خدا آب کمک میشه دیگه دمی رمضان یک دو گوجیار یک دو بوتل روغن یا کمک کنم. دیگه نفهمیدم که کی بود دیگه ما هم نشناختم. وقتی افطاری در خانه میری نمیجه میباشه؟ نه افطاری خانه میره من در اینجا میباشم بولانی توزیع میکنم باز یک ساعت دو ساعت میره. چند تا گندنه؟ بس. شما همت میکنین دیگه؟ به همه طرف هست. تشکر. قدرمون لیدون کو نو تاسی گوری چی در مرکی دیر خسته هم در او کار که پر روز مره جون که نو آقا سنگ تا ورزمه دی کاکا سر هم خبری کوما Maltiamo. و هغه سری چې په وطن کې تاسو همداشه به د روزمره ژوند په کاروبار کې ګوریا د پوهنتون متقاعد دي نو زه هم په دوی باندې ویاړم ډیر زیات خوشاله یم چې نن د دوی څنګه راغلی یم. سلام علیکم. سلام علیکم. څنګه ورو جوړ تکړه سیاتونه دې قدی خوشاله اوسې کاکا جان. خسته نوم دې راته وخت زمانم شاه مقصود دې او سود یو تن د کابل اوسیدون زه خپل د کونړ اوسیدون کړم. د کونړ بل حال دلته اوسېږي کنه؟ او دا 50 کاله 50 کاله ژوند هم دلته چون وظیفه او کاروبار هم دلته و هم دلته یم. نو څو کاله کېږي چې د وظیفې نه خوښوې کاکا؟ وظیفې نه خو بس ډېر کلونه وشو تقاوت مې کړی دی ښه خو بیا یو 9 کاله د قرغې د کشتۍ و مدیر ومه بس هغه لاړ د مینځه خلاصه شوه خبره تقاوت هم دا درې کاله فضل د خدای دی نه م دی اخېستې بس نو بېکاری نه م دغه شي ته ملا تړل دم توکل په خدای چې مړی روزی حلاله پیدا شي. بس مشکل څه وشي تاسو مجبوره شوئ د خپلې مېرمنې سره د سړک غاړې ته راووتئ او په روزمره ژوند کې یو کاروبار ځان ته مخته بیځئ؟ والا غټ مشکل دا دی کور ما 50 کاله زه منصبدار یم متقاعد یم په دې کابل پوزو کې جنایي کې لوجستیک کې هر څه کې خو بس د کور خاوند نه یم بس د کور کرایه ده 12 نفر فامیل دی روزنی ژوند مشکل دی نو څنګه چلو کړو ګدایي ته لاس نشو اوږدولی نه م شان کښته او نشو کولی او بس دغه حلاله روزي که زیات یې کړو کم یې ملا مو ته تړل توکل په خدای. همت ته مو ډېر ډېر سلام دی او ډېره مننه کاکا جانه. نو خوشحاله یم چې تاسو په روزمره ژوند کې دغسې یو کاروبار مخته وړی او یو کاروبار مو شروع کړی دی. په کورنۍ کې مو داسې څوک نشته چې ستاسو ملاتړ وکړي یا ستاسو په ځای کاروبار وکړي؟ والله یو زوی مې د فارمیسي ویلې دا 2 ایران ته تللی ورک کې ونیسه ورک دی نشته او فامیل نه نو بس فامیل اولادونه دا اوس چې لاړل دی اولادونه دا بولانی چې راوړه کډی د اولادونه دي فکر د شاو او یو بل دی هغه مریض دی هغې م اولادونه درې څلور اولاد دي کډی ده بس را په غاړه دي والا ټول را په غاړه.
فکر خپل خپلوان حمایت نکوي ولی بعض فامیلونه مې چې خارج کړي در توانه پورې ولی نه دې حالاتو ته مخکینی حالاتو ته په کتو دردېږي نه کاکا نو دا خو ژوند دی راځي په کې لوړ هم شته جوار هم شته ما داسې عمر دا چې مثلا دا اوس دی خو نه و نو داسې فکر در شو ژوند ښه ژوند و تېرېدو مقصد فکر در شو بیا لږ شانته مونږ هم ته ځوانانو نو نیرو انرژي را پکې وه خو خیر د سپار حالت شکر چې هغه یو مړۍ ډوډۍ پیدا کېږي او بس دا غټه خبره ده خوشحاله اوسئ په اول ځل چې ما ستاسو یو ویډیو ولیدله په سوشل میډیا کې د رسنیو د لارې که نه زه ښکاره خبره درته کوم چې ما زه ډېر نهایت زیات خفه شوم کاکا ما ډېر زیات وژړل که نه زما خپله مې ژړل چې ما وکتل په قسم د دوه ویډیو مې تر اوسه کتلي دواړو ته مې ژړل درې مې کتلي دي درې واړو ته مې والله ژړلي دي قسم مې د خدای درې واړو ته مې ژړلي دي په دې چې ښه ژوند دی راځي ښکته پورته شته ولې سړی دردېږي ولې نه دردېږي ما ټول عمر زه خو څه به ویو بس بالکل خوشحاله اوسې د لاس لاندې په شلاو په سلاو او داسې شرایط ترې شي دردېږي سړی خو نه په دې چې خیر ځان دی نو دغه اوس داسې شرایط راغل چې ځان ته به یو مړۍ ډوډۍ پیدا کړي که نه دغه کور که راته حیران یم ګنې دا ډوډۍ موډۍ په دې پیدا کېږي فکر دی شو دا د کور کره راته لکه سنګینه ده نور ژوند دی تېرېږي په دې هغه ګزاره کېږي خوشحاله اوسې لیدونکو ما په اول ځل باندې زه د کاکا ته ښکاره وایم او په ششانه تاسو لیدونکو ته هم یوازینۍ دغه مورکۍ چې خپل خاوند سره دومره وفاداره ده نو آیا تاسو هم په ژوند کې داسې وفاداره مېرمن لیدلې ده نو زه هم حیران یم کاکا بس ته د ژوندۍ وروره چاره نشته دی دا ټول عمر که چېرته زه لیدلی یم بس لاس یې راکړی دی زه جګړه یم واقعا فکر دی شو همېش یې راسمله زه یو دوره یو لس دولس کاله ایران ته لاړم والله وچې مېوې کار مې کوو دومره همت چې سار نه به بېګا پورې بېګا نه سبۍ پورې به دې د وچې مېوې بسته بندي کوله نو همېش بس هغه خپل توان نه پورې کار کوي پورې ودان او هېڅ وخت داسې دغه نه دی کړی نه غېړې نه ده کړی زمونږ او ستاسو خبره خپله خوښه در سره راځي ه خپله خوښه در سره راځي زه کاروبار صاحب دومره په ناز ما راولي چې حیران پاتې چې هغه خو راځي راځي خو ما د روژې په خاطر عملیه نه ایستلو شانته ماساب خراب وي داسې ډېر پاو سیلر و ولې نه او رسېږو ته نه مقصد دغه کور کې م څه پخۍ را وړي خو دا خو روژه ده او نور عادي ورځو کې خو مقصد مونږ دلته لاس لس نیمې یوله شروع کوو یو دانه دوه دانې راکړه درې دانې راکړه دا خو څوک لس راکړه څوک دېرش راکړه بس کور کې م پخۍ را وړي دلته پخ او بیس نفرې را بیس روپۍ کې نو دغسې او دغه خوشحاله اوسې قدرمنو لیدونکو نو تاسو ګورئ چې ښه نو دا مشران دي او د مور او پلار حیثیت لري نو چې هر څوک دلته راشي او دې مشرانو ته وګوري نو طبعا د کورنۍ خپل مشران هر چا ته به خپل مور خپل پلار سترګو ته خامخا ودرېږي نو په ژوند کې ډېر سختیانې په انسان باندې راځي خو دا هم چې تاسو ګورئ چې دی د مستۍ نه دې سړک ته نه دي راوتي دلته کاروبار یې نه دی شروع کړی خامخا طبعا دوی مجبوره شوي دي او موږ او تاسو افغانان ټول باید په شریکه په مشرکه د داسې خلکو باید ملاتړ وکړو او کومک ورسره وکړو همکاري ورسره وکړو کاکا د خپلو هېوادوالو نه څه غواړي والله زما ارزو مقصد د کاروبار ده چې مقصد دی ځوانانو ته لږ شانته کاروباري دا اوس وګورئ مخلوق د خدای دی دلته دا ټول د بېکارۍ نه یو دغه د کار دغه غواړو خلک د مقصد خپل همت کوي نو بار رقم چې مقصد ګزاره وکړي چې شرایط دي
کار نه باید اندغه څه اوس په کې کار را سره ځان له پیدا کیږي هغه روزمره ژوند پتیر چې فکر نه دی چې کاری خو کار شته اوس د واسطه وخت نه دی د وسیله وخت نه دی چې کاری څوک چانه نه دریږي ول چې نه باید دغه سمات په کار دی او کار د باید لاس واچي نو که داسې اوس پیدا شي کاکا کنه چې تا ته یو خسته دکان یا د ژوند په روزمره ژوند کې یو کاروبار د جوړ کی بیا خو به مورکی کور کې کینی کنه نو ولی باندې کینی زه چې وشم کوله چې فامیل ساتم دا ولی را سره مثلا سرک په سر کار وکی فکر دی نه دی د مجبوریت نه کوم کنه دغه څه څوک پیدا شي او دغه څه کار وکړي زه نو دا ښه اوس داسې یو شی دی په دوکان هم نه شرمېږم زه مثلا اوداسه ته ځم دا دلته تنا ولاړی مانځه ته ځم دا تنا ولاړی روژه ماتی ته ځم دا دلته تنا ولاړی یا روژه ماتی دلته کوي دا دلته یې زه ځم کور ته نو داسې یو شی دی قرباني ورکوي یعنی ښه یا ما زما خو پوهنتون غوندې ځای کې مثلا دې شل یا پنځه کاله کار کړی دی زه د نر نه کمه نه ګڼم فکر دی شو نر نه والله کمه نه الله تعالی به په همدغې ستاسو خدمت کوي او ستا ملاتړ کوي او تا ته دومره ناز او مینه درکوي کاکا جانه نو الله تعالی به یې وواړه جنتونه نصیب بس ته دې ژوندی وروره ته دې ژوندی زه ضمانت درکوم چې خفه ورځ به ونه ګورې من ژوندی کور واده کور واده ډېره زیاته مننه زه دقلته ودرېږم او ستاسو همت ته او ستاسو کاروبار ته او ستاسو دې جرأت ته چې تاسو راوتي یاستی چې خپل ځان ته یو حلال نفقې او مڼې پیدا کړي یو عسکري سلام اچوم صحیح ده ته دې ژوندی ماشاءالله اوسې ډېره مننه کوم نو مورجانې ته ویم چې ما ته وګوري ویاړم تاسو باندې خوشحاله اوسې قدر مون لیدونکو د روژه ماتي خپرونه ده او خپرونه وګورئ خوند ترې واخلئ ملتیا مو وکړئ سلام علیکم وعلیکم السلام خیر وروره جوړې بخیر انشاءالله اوسې از نو شو د خیره کنه د خرما والا بسم الله که لیدونکو تاسو به ویل چې نن روژه ماته چیرته دی کنه نن مو هم همدلته په 15مه ناحیه کې زموږ استاد د هیواد یو تکړه ځوان چې تاسو دلته ګورئ وظیفه هم لري دا نو د برق ریاست اړوند یو ماموریت دی فکر برش دی برش برش دی خوشحاله اوسې ښایسته نوم دی محمد اسماعیل محمد اسماعیل مسافر یې هو مسافر یم د کوم ولایت نه د ننګرهار ولایت ما او پیلن کور مې بیا وظیفه مې په کابل کې ده او کور مې په سروبي کې ده سروبي کې ده خوشحاله اوسې نن خوشبختانه روژه مات هم تا سره دی او موږ دلته راغلو او ته څنګه یې خوشحاله یې خپله خیر څه خپله ښه یاست جوړې مننه تاسو نه شمشاد تلویزیون نه چې دغه د مسافر دغه خوارو غریبو احوال اخلي او دغه رسنۍ د لارې خلکو د رسوي چې د خارج نه کمرونه سرمایه دار دی هغه دغه څه بېوزلو سره کومک کوي تاسو نه ډېره مننه د شمشاد تلویزیون څخه او د تاسو نه مننه مننه خوشحاله اوسئ هر څه دې ځان ته خپله تیار کړي هو خپله مې تیار کړي دي هو مسافري ده نه بس یګان دغه شیان یې بعض وخت ټوله ورځ اوارس کوي مصروفیت یې مازدیګر کې راشو بس نه یو دم بس یو څه را تیار کړو بس روژه پې ماته ته کې کوګې یاره نن لږ سره بیشي مې جمعې ورځ ما اگر که رسمیت هم نه و خو موږ د اختر لپاره بیلونه راغلي و هغه مترخان بیلونه راوړو توضیح هم کړ لږ سره نن همتګی مو هم وګیم ما لږ سره او هله نه څنګه تنان مازن خو بیا م دغه دا غم ساګان یا کوم یو د څه خو غم دیوال راشي بیا دا غم همکاران می زیاتره مسافر را سره نور برجو بیا غو ته زنګ وه مرزي را سره مرزي افترین ما سره مته بسم الله کوم راز دا روژه کې زه چې هر چیرته تللی ما
پارش سرخان که خام خا پیرکی وسی ولا نو پیرکی دختیم نام دغه روزه ما د زیاتره خلک چینم د پیرکی کې یو پیرکی خوشی روزه د سړی د پیرکی ته زیات زل کېږي چې هم دغه هر کور کې بس خوار او غریب هم د پیرکی پخې زیاتره خلک پیرکی او پکونې شولې پکوړې او سمبوسې او دغه شین خلک پخې اکثره واست شری خوخی زما رښتیا پیرکی خوخیږي زیات روزه کې کور د زی بیا کور کې پرمیش ورکی ولا و چې راځو کوته بس پویږي چې د پیرکی خوخیږي بیا مده کړی بس زما او پیرکی بس خوخیږي من دې ساحي برګ مم ساسو بلاس کیږي او دغه ساحي دغه د سیرای خوجه بغرانه تر ګولای پارک پورې دغه ساحي ماموري مزه اساس کوم وختونه دی مامور صاحب چې تاسو هغه کې ډیر احتیاط کوئ چې برګ قطع نه کوي کنه چې هیوادوال غوسه نه شي یا خدای نه حسد د سیو خیره او نکیاس او بل جمله سمال حساس وخت دغه دروجمات یو وخت دغه وخت وای چې ټول ورځ دیني دغه مازیګر ټیم کې دی ما څه د شپې دی نه زیات دغه ماخام کې روجمات یو وخت دی باندې زی او په شلمی کې او په پښنمی کې دغه دوه ټیم ډیر مهم وختونه دي دا تا معلوم دی کنه او دغه دوه ټیم باندې پښنمی کې دغه تقریبا 3 بجو نه تر 4 پورې او د مازیګر نو 3 نه تر دغه ماخام ته 2 بجو پورې باید برق خصوصا چې د شپې مخه دغه سره مسجدو کې تراوی یا خو زیاتره مسجدونه خې دی هغه لري د سولر سیستم برابر ده خو بیا برق لري اگر دا غباز مسجدونه بیا غنه سولر نه لري نو تیار کی خلک د موږ لپاره چی به کنه ان شاء الله خدای به روانه د وسانه مارت ته کار کوي له خیره خپل به واد کې په امریکای جوړ شي هغه به جوړ شي دا غد مشکلات به د خیراتي سیستم نه وبغه مش ان شاء الله ډیر مرکو قرونکو موږ هم اجازه راکړي موږ برو جماعت یو کو دا وز موږ د نور سي درو جماعت خبرو چې مان اسرت الله محبت تاسو ته وړاندې کړل تر بیا چې تاسو په درنه چوپړ کې ازریګم تاسو په بهون کې ستاند الله ربانس پر مچته شو سي خادیات بر لیو سي د سولړی سو کار تل فاتح افغانستان په هيله لوی الله عمر